کیو خایو دا دونه مسله ماشاءالله وګوره چې نه پویګم چې مبارکي د درکم او افغان در سره کوم چې د ماشوم ته ګورم کی هسپتال ملي راکړه ټیک شو جی بس مونږ تاسو سره غم راضی کولی شو عزت نفس کسی شخص کی محفوظ نہیں اب تو اپنے ہی نگہبانوں سے ڈر لگتا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ ظالم کو برا کہتا ہوں مجھے سولی سے نہ زندانوں سے ڈر لگتا ہے مردان میڈیکل کمپلیکس کی نرسری سے ایک دن کا انتہائی خوبصورت نومولود بچہ چوری ہسپتال انتظامیہ کے خلاف ایف آئی آر درج واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج عوامی نیوز نے حاصل کر لی تفصیلات عوامی نیوز کے اس رپورٹ میں مردان چې کوم کمپلیکس دی دی کې چې کوم دی نو اوخان په بډه والی کیږي که زه دا خبرو کوم دا په غلطه نه واقعیت دا شي شوی دا چې دلته کې د حاجی صاحب چې کوم دی د دیو ماشوم پنن باندې پیدا شو او پنن روس کې هغه چې کوم دی نو په سبا باندې هغه پټ شوی دی یعنی د 24 ګنټو ماشوم چې کوم دی پټ شوی دی نور تفصیلات به چې کوم دی د حاجی صاحب نه تپوس کو دی برا سرزان معرفي کی به د هیومن رائټس علم بردار چې کوم دی دی به یو سو پښتني کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام خپل ځان را سره معرفي کی جی زما سید محمد منیر نوم دی سیکٹر سی کے اوسما ہاں جی شیخ ملتون سیکٹر شیخ ملتون سیکٹر سی کے ٹھیک جی زما دا وارشو پرون دا سی وہ اتہ بجے دی اے ترا وست ڈاکٹر صاحب لرا وست نرسری تا ا چوک تا گے چر دو بوت تیر شوی دی کہ ساغ دی نے بنے نرسری کے مونگ داخلو اور بیا بو گورو ہاں جی ارور مرتے بس ٹھیک دا والا اتلے دے ایڈمٹ کڑے دا اگر اگست یار سر اگست ری شناخت کارڈم دا اگست ری ماشوم زان سر کڑے دے ٹھیک بیا دی ول شپے مو یا سار مولا فیڈ ور کڑے دے بیا ور تا اتہ بجے لز بجے ور غری نے ورتے اس مونگ دن سکھ نہ پری دو یوی بجے پاس برازے صحیح ٹھیک دا یو بجے چ دے تلے دے وجہ پدے چ دل تو نو لاڑ تک وائف مل تے بیمار او پریشن شو نا وائف سر واخوا چ بیرا غری زما ماشوم سنگ دے نا ورتے ستا ماشوم کو نشترے دے ورتے چ ولی نشتا دن نہ دے وین اگر نشترے دزرا خپل فاخر اوستر او تلے ورش ماشوم گور ما غتر زما ماشوم نشترے دی تمو وی دا شان وی جینے راغلی او اگر راغلی چ زما روڑ دے او پلان میدان من دے دا دی اگ دی بس دی ورتا ور کڑے دے او ور سره د دش نختی کاڈم ور کڑے دے او دا اگے نه یو اگر فنگر پرنٹ اتلا گول دے خواغه په یو هغه باندې لګول په یوه پاسه پلاستیک کوم نه اوس پتن لیک چې په باندې فنګر پرنٹ راځي او کنه راځي خو نور ایسا ته پتن نشته فنګر پرنٹ د دنیا په هر یو سیس باندې راځي خو دا سوسه غنې چې دا نیګلیجنس د ام ام سی نیګلیجنس ته یا دې کې چې کم دین او کم سوک انوالف کی دي چې تاسو خیال دې تاسو سره چا سره پرسنل دښمنی وغیرہ خو نشته بالکل نشته دی غلطی ټوله دی کې د دې چې مطلب څنګه تاسو پر دې ماشوم څنګه بل لور کوي چې چا شناختی کارت ورکو نه غم نه چانال نه غن شناختی کارت والا الټه تر هغه داغي مالک شناختی کارت غیله ورکه پکر خو تر غینه شناختی کارت والی چوغور ته سو کې کم زه سکه کم سے کم ست نه ثبوت ماشوم ستا سه دی ٹھیک نغه چې با زما رور دی حالانکه په بل ماشوم لا سه دی ودا دی نه پس بل زنار په منډ راغلی دا خو زما دی خجی بیا دی ته ویج به باندې نو مولی کې راسنه غلط شین بیا په بل لا سه نه بل ولا ور کړی زمون دی ولا ور کړی بیا تاسو دی ور کړی مطلب دا چې پاغي په کم باندې ګوتا کې خدا غي ولا ورکو نه هغه ټیم هم غلط شو ته مطلب دا چې مستیک وشو نو ته په دومره پوهیږي چې را دا خو دې سارام توپ دی چې په پردی ماشوم لاس کې خود نه مطلب دې ما چې نه پیژني صحیح او ها د دې سی ټی سی سی ټی وی فوټیج تک نه نشته دا کې دلې دا نو هغه وی چې دا کیمره خراب ده دا دی هغه دی هغه ډیر زیات شور کوم غو یو کسره پاګه چې کملک ډیپټي وا صحیح ډیر زیات هغه کنه نو هغه پکې مر نور زکه دي چې ستا سره کار چې توس ور خراب ده دا دی تو تو مې مې هغه پکې منډ وې هیلپ را سره وکړه او کې چې غلط کار نو بیا بل اخو دن لړون ته خو یو کس وغره ته بیا وین پې کې مونږ کو ته نه زنانه پکې ښکاری چې بده ضرورت ده سه چې کوم زنانه د ماشوم راغشتې دی هغه کیمرو راغشتې ده راغشتې ده ٹھیک هغه دي سره دي بیا دي فوټیج درکولو کې مطلب دغه شو کړي دي مطلب هغه تاسو ته فوټیج درکولو کې ویلنګنس نه دي شو کړي نه سره کې نه کړي دلته بیا وشو کنه دي خوره بیا کنه بیا مونږ تاسو ته دغه فوټیج هم خایو دي وخت کې مونږ سره شینام سه موجود دي چې کوم د هیومن رائټس علم بردار دي ناشنا واقعیا زما په خیال پر مردان کې بدلون بنه واقعیا نو پدې لګرانا واچي بسم الله الرحمن الرحیم زمانو شینام خان دی او زه ډایریکټر کے پی ایم پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے زہ تاسو ټول ټیم ډیر شکریہ ادا کوم چې تاسو مانا دې حوالے سره تاسو راتلې ګوره جی زدا یو خبر کوم چې دا یو سرکاری ہسپتال دی دلته کې د هر څه د پاره کسان دلته کې دی غشتي دا د ډیوټي دا خلک خپل بچی را ولی دا غي دا یقین دی چې دلته کې به زمونږه حیا عزت زمونږ بچی هر څه به سیفي بیا که سیف نه دا کیمرې لګې دلی دی اخر دا چا ډیوټي دا چې دی ماشوم 11 بجې نه غیب دی 11 بجې نه دې ټیم پورو ګرو
وسه پوری دی د خپل بچی د پاره کله یوزې ته ګرځي کله بل زیاده پکار دا چې دا د هاسپټل ډیوټي ده د هاسپټل نه ماشوم غیب شوی د پکار دا چې دی په ځیناستو او دی ته وی چې تاسو د وبوس کې دا زمونږ ډیوټي ده که چې زمونږ غلطی ده اغه په کورونو کې ناشتي او د چا ماشوم چې غیب شوی دای غریبانو په خلو کې ډوب دی او پریشان ولاړ دی نو دا خو غا المیه ده د به احساسي غا تاسو ته دا شوکی چې دا سمره دی کې احساس شته نو چونکه دی کې دی ته دا پته ده چې نمنګ څوک د نوکرۍ نه وستی شي نمنګ ته څوک نقصان رسول شي کله دی پړه کې لک شانته دا یارا و یا انسانيت هم به یو صرف ته کوچ لکه اخر خلق خپل بچی دل تک راولین دی د پاره خونه راولي چې هغه به خلق دی زنه غیبی ته دی باندې کم تکلیف شي چې وختي را سره راغلم دی دی شکل ته چوغورم یقین سره افغان را لشي هغه خلو کې ډوب دی او پته ده چې ته پته دا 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 لکه دی دی وخت په ټنشن کې کومه کې دا شانته دی چې کوم وایف ته هغه ماشوم والده هغه په یو کومه اغه درد شهنام صاحب اغه درد زو او تاسو نه نشو محسوسول یغه به دی خه محسوسول شي تاسو دې سپ تاسو رازم شهنام صاحب دا راته وای چې تاسو په خیال باندې دا د هسپتال د انتظامی نګلیجنس دی بالکل جی دې کې 100% دا د هسپتال کار دی جی دې کې چې سمرا عمله دا ډاکټر نواله ټول سټاف مخه سره خدا موتل کول غواړي فرست دویمه خبره دا سي دا چې مخه سره دی تداویل غواړي چې به دا ماشوم اخر سنگ لکه دا خو بازار نه دی اتوار بازار نه دی چې راغه ما یو ماشوم روچت کو بزر روان شم دا لکه دا په کم معاشره کې داسې کیږي ما خو چرته داسې نه دلی دلی زمونږ به دا پوره کوشش چې دا کم خلک دی کې د چا د غلطۍ د وجې دی ته دا دومره غټ مسله جوړه شوی چې کم اس کم غي ته سزا ملو شي ډیر زیاته د افسوس خبره ده زه د خپل قوم د خپل مردان د خپل د هسپتال د دینه څخه تصویر نشم پېښ کولې او که زه دا خبره ونه کم په دې کیمرا باندې چې یو ماشوم روک دی او دلته کې خان په بڑا والی کېږي نو دا خبره بغلطه ایږي السلام علیکم جی وعلیکم السلام پل نمبر تا واخلی جی سید محمد افضل ماشوم متعلق تاسو لیک معلومات را کې چې ماشوم تاسو دیتا پرې خو دو نو د اغه سی سی ټی وی فوټیج ته دی یا تاسو چاته هند اور کړی دی کنه دا اغه باکې د تور کې داخله شوی دا او ما نه دی شناختی کارت واغستو او زما اوریجنل شناختی کارت دی د فایل د پاسه ولګو او هغه ماشوم زما پنو داخل شو اغه اس انٹری کړي وا رجسٹر کې جی بالکل دا خپل فایل او دا او سنٹری کول نه کول دا خود دی خپل ډیوټي دا دا از نیم دا خو ماشوم ما داخل کو بیا ما ولی چې دی خپل سکیورټی دا سه شو کولا چې نرسری تا سوک سړی نشیتلې والد صاحب هم نشیتلې زه نه پرې خودما نو تاسو به زنانه راولې ما وته خپل نوم خو سید محمد افضل اغه لاړ وسه سات پس راغې وستا سو د نوم خو سو دغه نشته داخله دا څنګه دي شي ز باکې دا سید محمد افضل دغه ما خو زما شناختی کارت په لګېدلې اغه بیا لاړو دی کې زما زنانه خپل وروخته ما وته ورشته نرسری کې خپل ماشوم وګوره اره وته وي زمونږ ماشوم نشته دی هغه خبره دغه کې وانه غستا سیریس وانه غستا لکه زه اګنور کړم او ما ته هیڅ چا توجه را نه کړه بیا رو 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 خبره زما کشران را لو دغه وږي خفغان شروع کو چې بای رور می راغه چې بای زمونږ ماشوم نو یاغه خود دی کسان راغلی وو اغي بوتل ما وته پاره چې زما شناختی کارت لګیدلو یاغه ستاسو وي ورسه وزن سره اغي لمنګ ورکو اغي وړو اوس ما وته چې بای څنګه وارس که زما والد صاحب مرایشی نه دا د پاسه زما د شناختی کارت سره لګیدلو دی به لکه چې زه په خپل لاسو کې راولم او تاسو ته داخل کم نه به بل کس بوزي آیا زما نه به تپوس نه کیږي بیا نو زه نه پوهېږم تاسو دې الله اجي صاحب حوصله در کې استاد صاحب بچی د پاره به دعا کو چې خدای پاک پیدا کی ولې چې یو ماشوم چې کم دی د ګل پشانت ماشوم دی دا فوب د بمغه خیر دی دغه کې خو یودونه مثلا ماشالله وګوره چې نه پویګم چې مبارکي د در کې موقع افغان در سره کوم چې دی ماشوم ته ګورم هسپتال ملي راکړه ټیک شو جی بس مونږ تاسو سره غم راضی کولی شو.